أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة دي سورة فضائل دي مقصد مخکې درسونه کې دا بیان کړی شو چې دا هر سورت د الله تقریر او د الله یو وعظ دی. قانون دانی مقرر چې کله تقریر کوي نو هغه یو هدف لري، مقصد او غایه. دې سورت کې د الله تعالی مقصد حمدنا ثابت اول شرط دی چې انسان بده سي بندگی کوي ګوي کې د الله ویني. کته الله نه ویني نو الله تعالی خو تا ویني. دا مقصد الله تشریک الحمدلله کی ټول صفاتونه د کمال دا خاص الله لري. قانون دار چې دا هر دعوه دلیل غواړي نورو سایتونه کې والله یو سرور دلیل تشریح کې د پاره د دې چې حمد الله پورې ځکه خاص دی چې الله رب دی. حمد ځکه خاص دی چې الله عام مهربان دی او خاص مهربان دی، خاص کر د قیامت د ورځې مالک دی. څلورم نمبر آیت کې الله به نتیجه تشریح کړی چې ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے انسانانو بندگی چې کوي نو خاص الله لا کومک چې غواړي خاص د الله نه. دین ورسره به دعا بیان شو. حمد معنا لغوی او معنا اصطلاحي تشریح بیان شوی و. دا نقطه ذکر وا چې حمد الله ویلی، شکر ونه ویلی، سبحان ونه ویلی ولی لله لفظ الله چکل د الله نوم واخستل چې دا به جامد دی، معنا شان نه دراوتی چې لفظ عربی شي به راوته ری. بسم الله کې تشریح شوی و. پښتو کې معنا د حقدار د بندګۍ، الله دا معنا حقدار د بندګۍ معبود. الحمدلله دا تشریح شوی و. نن درس به رب العالمین دی تویل شي اولنه دلیل. اے انسانانو حمدنا الله پورې خاص دی، وجدا چې الله د مخلوق تربیت کړی دی. قانون دار چې څوک د چا تربیت کوي، د دې ټول مخلوق تربیت کوي نو هغه لایق د بندګۍ، لایق د دې چې د هغه لپاره د حمدنا ثابت شي، ځکه الله لپاره موږ حمد ویلی. اهل علم فرمایي چې دا رب صیغه صفت مشبه یا مصدر دی کې معنا د فاعل مربی د تربیت نه اخیستلی شوی دی. تربیت دا معنا تبلیغ شی الی کمالی وقتن فو وقتن، یو شی کمال لرسول وقت فو وقت، دمه دمه باندې. وړوکی ماشوم دی دی نه وروسته به بلوغ لورسېږي، بې ځوانۍ له بې بوډاتوب له بې ختم چې نشي کېدی څنګه پیدا شو بس آس پنګیری. نو د الله په صفت کې رب لفظ راغی، الله زموږ تربیت کړی دی، ام دنیوي ام دینی. دینی تربیت دا کړی چې زموږ تربیت دپاره الله قرآن را لېږلی دی، سنت د نبی صلی الله علیه وسلم. دنیوي دا معنا چې موږ بدن را کړی دی، خوراک او اسکاک انتظام برابر کړی دی. د شنو شي کېدی چې یو ماشوم یو اوغل الله دماغ د ځوان ورکې د زوړ دی وجه دادا. دا ماشوم به ډیر شي نه غواړي په اعتبار د عقل سره، خو لیکن اصولولی به نه شي نو زوریږي به پچی دی. نو داسې دا هغه دماغ هم واړه دی، مراهق دی نو به دماغ هم گزاره کوي. زوان دے دماغ مچت شو چې کله پوخ عمر والا شو نو دماغ هم پاخه شو. عجیب نظام او قانون.
دام نشی کیدلی چې وسړی سپینګری او هغه د دماغ د ماشوم الله ورکی به خو دا ټول نظام ګډوډی ماشوم ارس ګډوډی بلکې د انسان د استعداد موافق الله معامله کوي ځواني له ګوري بوډا ته له ګوري ماشوم ته له ګوري د رب باندې کې به دعا عقیده ډیره ضروری دي یو دا چې اسباب د پاره نه الله پیدا کړی دي اثرم بګي الله چولې دي څه مقصد زمونږ اوساو د پاره د خوراک او ساک مسلې برابر کړی لیکن غاوونه پیدا کړی دي معده پیدا کړی دا مرای پیدا کړی دا بدن تربیت او نمو قربان الله کوي کله چې دا معنا د رب سره وپیژني دا بیره دهری نه هیڅ چرته نشي متاثر کېدی دهری او ماشوم لګ پور گئی سمې ور اواله او اغله ور کې ولکه دا تاره چا درکړه وی تا وی مړه اسلام مسلمانان لګی دي چې ورکړه والا الله دې تیک الله کمرې جواب دارې چې او دهری د دې میوه د پاره د اسمکه پیدا کول به دا بوټه پیدا کول به داونه پیدا کول به میوه پیدا کول به دې کې ذائقه چول دا کار دې چاري دا د الله دې تا غوسته په اخر کې راوش کوله سوره مومنون کې براشي صحیح عقل دا تقاضا کوي چې الله د ټول مخلوق مربي دي ځکه حمد ماغه پورې خاص عرب کې کله معنا د مالک کله معنا د سید کله د منتظم کله دې کې معنا د مصلحه کله دې کې معنا د انعام کون کله کله دې کې معنا د معبود ده العالمین عرب شکل متلق ذکر شد اللہ نہ شباب بل چاوانی بے اطلاق نشی گئے دلی تی در رب بدار جی ذکر شی مخلوق مانی مجازن اطلاق کی عالمین جمع عالم دا کلو ما سوا اللہ دین مراد ہر حق شید شد اللہ نہ سوا دے دا عرش یوری تر پرش پوری دا طول عالم دے ولی زګ عالم کې معنا د نخ دا دام د الله په الوهیت باندې د الله په وجود باندې یو لوی نخ دا د الله په وجود باندې وړي د لایل دي کنه عقلی انسان یو ماموریت چت بغیر دا جوړون کې نشي جوړولې نو دا دوم رلوې نظام چې اسمانونه دي غرونه دي شپه او ورځ یخني ګرمي مختلف انقلابات سمو خیال لشه دا بغیر د یو مربي نه شرط به بالکل نشته لري آغا مربی نہ دے مگر اللہ دے العالمین چھے ارکر جمع شوا تسی بے ویلے ویچھے رب العالمین زکر جنس لگ او زید دے ٹورو مانے رہزی مفسرین جواب کئی دے جواب حاصل دارے چھے دے عالم دیر انواع ونو زکر العالمین جمع ویلے چھے دے ٹور پکرہ داخل چھے لان دے باندے درے بی بے چونکہ بری دنیا کی انسانان و غیر انسانان ٹول اٹھے گی اللہ تعالیٰ دل تغلیب اور کے پائے باندھے زکی عالمی نوے لی برو سب انشاءاللہ زیب زیرہ زی چھ دی آیات کی دلیل لے دا اللہ پہ وجود باندھے دی آیات کی دلیل لے دا اللہ پہ وجود باندھے رب دا ٹول مخلوق دے نو زکا حمد آغل دے دویم الرحمن الرحیم عام میربان و خاص میربان دے اے انسانانو حمدنا ولی اللہ لخاص دی عام انعامات مغکڑی دی او خاص انعامات مغکڑی دی نکل چھ عام او خاص انعامات سوکی اے حمد آغا پوری خاص نہیں ضرور آغا پوری خاص تب اید اللہ صفت دی فائلت مرتبہ کی چکم داغر شان مناسب دو مخلوق رحم جدا و دا اللہ جدا بسم اللہ الرحمن الرحیم کیم ویلے ہو الرحمن الرحیم دلتے بے ویلے دیتا ویلے چھے تاکید ہو یا انتے رحمن الرحیم ویلے دے استعانت دفارہ مانا دا چھے انسانانو کومک دلانو گوارے وجدہ چھے عام و خاص میں ربان دے دلتا بلا خبر دا حمدن اللہ لدی ولی اللہ لدی زکا اللہ عام و خاص میں ربان دے کنا دوستان دے کے دشمنان دے دخورا کسکان کے انتظام برابر کڑے ای دنیا کے بس صرف پل دوستان اللہ بے انتظام برابری چاہیے لے ویلے شی احلو لے مال دا
دا اللہ صفت تی قرآن و سنت شکل انسان مطالعہ کی تقریباً وش پیتا اسباب دا اللہ دا رحمت دی لئی سبب دا قرآن لناسا بل دلیل مالک یوم الدین مالک دا ورځ دا جزا دے حمد وللہ لخاص تی ذکر قیامت دا ورځ اختیار دا غصر دے سوچ دا قیامت دا ورځ اختیار لرین و یاد ساتا حمدون باغ پوری خاصی کنا دی طویل شرط دا شفاعت قہری سو خلق را پیدا شو ای پا دنیا کی دا اللہ نا سوابل چل را مدد شو بندگیانی شروع کری دوی دو سیوی ویلی شب دی دنیا کی مونگ دوی بندگی کری دا آئی دنیا کی مونگ دا اللہ پوڑانی بے بچ بدما شبو کو زور بے استعمال کو دی آیات کے اللہ جواب ہو کے دا جواب حاصل اللہ چاہے انسانانو دا قیامت پا رزمانی یہ واضح یہ واضح شاہ حکمت تی دا اللہ ایت سوک دا اللہ پوڑانی نشترے دے مالک دا ملک نہ دے ملک دو مانا گانے مفسرین کئی یو دا مانا چھے المتصرف فی الاعیان المملوکہ کئی فیشا سمر مخلوقات چھے اللہ پیدا کرے پا دے گی جی سم تصرف کو گاڑے اللہ اختیش ایت سو بگی جنجال نشی کولے دا چاہ دا مرک فیصلہ دا چاہ دا عزت فیصلہ دا چاہ دا زلت دا چاہ دا یخنی دا چاہ دا گرمی دا چاہ دا خوشحالیو دا چاہ دا خبگان منگ دا اللہ یو اللہ از منگ دے سچے منگی تصرف کئی کولیش دویم تفسیر علماء اکڑے ری مالک دا مانا یو شید نشنا استی لراولی سلکال مخی منگ نو سلکال روس منگو تا سنو نچا پیدا کنو ار کلش اللہ پیدا کنو اے انسانانو الحمدللہ طول صفتنا لکمال خاص اللہ لردی مالک یوم الدین دین کے معنی دا عقیدی دین کے معنی دا جزا دین کے معنی دا حدود شرعیو دیرو معنی کارو معنی دا رہزی دلیل ہے بدیش دا قیامت دری در شمون دی یونم دی یوم الدین دا جزا و رزد کم عمل چرکڑے دے مطابق بدلب اللہ در کی نیک عمل دے و کاغبت عمل دے یوم الدین یوم الاخر یوم الحسر یوم الاشہاد یوم التغابن مجموع له الناس یوم عظیم الحاقة القارعة الطامة الكبرى یوم الحساب زیب زیش ارو رز رازی دے دنم تسمیو بے بیانے گی دلتا یوری یوم الدین دل جزا دو رز اختیار مند اللہ نیک انسان ایک بد انسان دا غد عمل برابر بدلب اللہ ضرور ورگی خام خام دسی ولی ونی ویلی شی مالک الدین مالک یوم الدین دا مانا که دیر کارو پنیز بستر مالک الدین لازکا دیکی دا زیتوالی مانا موجود آوا اس نتیجے صدا رب خواہ اللہ دے رحمان اللہ دے رحیم اللہ دے مالک اللہ دے نتیجے اس تشریح گئی چھے ار کل دا طول کارونا اللہ کے انو اے انسانانو کار دا چھے بندگیم چا پوری خاشی یو اللہ پوری ایاک نعبدو خاصتا بندگی کو اللہ و ایاک نستعینو خاصتا نمدد غارو دبل چا بندگی نکو دبل چا نمدد نغارو دا عربو پہ اسطلاح کی دلے ویلے شہی التفات لفظ اللہ رب رحمان رحیم مالک غائب ہو ذکران تعرف مقام دے کل چھے انسان دے دین امون سرزان امختقین و آغا اللہ چھے غائب دے دنا فرضی کی معنی دا مخاطب لہ یا اللہ خاصتا ستا بندگی اصل کی نعبدو کری ایا کہ امک کراوڑو عبدالعب نعباس فرمائی شد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا کاکا زوئی دے وی دی کی معنی دا تخصیص تا دسی معنی بکی نخصو کبیل عبادتی ولا نعبدو غیرک یا اللہ من خاص تا بندگی کو دبل چانکو مدعا خاص دلائل خاص نتیجہ مخاص روہ تا رد شرف العبادت دویم اول انسان خفل معبود مانی نظرہ چو دیغین اور اسے بیرا بندگی مسئلہ جگر کی دنیا کے خلق دار چاہ بندگی کی سوک دا غوا بندگی کئی سوک دنور سوک دا سپگمئی سوک دا یو سوک دا بل سوک دا شیطان
مون چې بندگی کو نو خالص او خالص دیو الله بل اچھا نہ کو نعبد جمع ویلی دیکھ اشارہ دا بیان دا دیلا لکہ سنچے زد اللہ پر بندگی مانی مکلف ہیں اے انسانانو دا ٹول انسانان گورا مکلف دی نر دیو کھزا دوے مفسرین دا مانا کئی اللہ سمانا بندگی دم رقابل لقبل دونہ دا زگڑی راج زمندگی دا کمزور دا ستا شان خوٹی روچت تی دی نور ملگرو پر بندگی کی میرا اقبل بندگی کی خودا اللہ دے دا بندگی دو جنز من بندگی قبول کا دیل ویلش انتہائی عجز دلیل لے بدے بانی چی بندگی دا اللہ پنیز بانی قابل لے قبل دو دا شکل پا جمع بانی وشی خاص کر جماعات ہو ویان خبرم یاد ساتے چی کم زی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمع کری آل تا با جمع کرو چی کم زی کی جمع نہیں کری آل تا با نکرو انسان پر دیبانی قیاسون نشی کولی چی نعبدو جمع رنو لحاظ ایدین دا معلوم شوا چی ارزی کی با جمع بانی دعا دا بس ضروری زی که قرآن کی اللہ ویلی دی نا استسقا منزا منزا آغا جدا دی جمع کول دا جدا ارش بندگی دنو که کل کل انسان دا اوکی سم مانعات بنی خو امیشہ التزام دا بے ناروا دی زکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا عمل نقل لدی صحابون دا عمل نقل لدی عبادت صلوی لیشی عین بیدال مانا چھوزے کی راشی الفاظ راشی دی کی مانا دا عجزی عبادت دا مانا دا اطواعتو دا اللہ خبر منن ما غایت الخضوعی سرد انتہائی عاجزی والتزلل او دا زلت علا وقف ما کلف بی پا دسی عاقیدہ بانی چکم تا اللہ اور بانے مکلف کڑی دے موافق ما اعتقاد الوحیت المعبود پا دسی عاقیدہ بسا دی چا اللہ زمان معبود دی سو مطلب تو آغا دا اللہ بکیو عاجزی بکی اللہ لدوا پا آغا طریقہ بکی چکم مانے مکلف کڑی دری عاقیدہ بدا لری اے انسانانو چی معبود زمان سوک دی اللہ دی زکم دا بندگی کو دویم قول باز علمو لکلے دے بزل الوسعی فی طاعت اللہ طول کوشش کول دا اللہ پا طاعت کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرمائی کم اوکے پکے مراد دے سنگی وکو پا کم طریقہ بانی وکو لہذا دا طول مانا گانے پکے مراد دی بے باز انسانان بندگی پا دیو جبانے کی چھمانگ دا خپل نفس ریاضت او صفحی اربانی وکو سو کی بدے وجبانے کئی چھے اللہ مغلے بے جنت رائے کی سو کی بدے وجبانے کئی چھے اللہ عمر دے مغد دی امتصال کو منوی اللہ دا عمر دا وجنہ دی پن دیجے کہ اللہ بے جنت مرائے کی بے باز انسانان دا اللہ بندگی کئی خو لیکن اخلاص پہ کی نہیں باز انسانانوں کی اخلاصی خو لیکن دا اللہ بندگی نے کئی باز کی نہیں اخلاصوں نے بندگی بعضی دیش انسانان دیش بندگیم دا اللہ کی خو لیکن اخلاصم بکی بی جدا جدا اقسام دا بندگی دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ القواعد النورانیہ کی لکری دیش شپارس قیدی دا عبادت ذکر کری دیش شپارس دستور کو بندگی زان لا آغا زیال اور مانے گورا چکم جا کہ اللہ مر کرے رے آغا شی مگورا چکم مانے اللہ منہ کرے دلہ سنو بندگی خاص جہاد پہ کوا او دس پہ کوا حجر اسود رومان مسا کوا مسواک پہ سمالا و بل دبکو بندگی دعوت دا پارا پہ گرزا جہاد دا پارا پہ گرزا تواب رومان کوا دشی بھی بندگی دا مانا دروغ موایا وگنو بندگی دا مانا ناروا پہ آرما جامی لفظ دا بیدوک اسم بندگی دا اللہ را یعام و بالخاص عام بندگی دا اللہ دیلوے لیشی چکل مشرک انسان را گیر شی بے ام پریاد اللہ لکی روس سبرا شی کل چا اللہ ہوئی مشرکین دے دریب کرا گئے رکم ٹھول پریادونا مالکی اللہ خیر اللہ خیر بارے ویسی میں سے بے شرکی خاص بیتوک اسم بندگی دا یو علمی رو بالعملی
عملی بیتوہ کس مرا باز آغا انسانان دے شئی مباحات ہم کئی و باز انسانان مباحات پات کی گی کلا کلا علمی بیتوہ کس مرا یو علم باللہ و علم بدینہی علم بدینہی سمانا اللہ چی رٹول انسانیت دے اصلاح پر را لے گلے دے نو صرف صرف قرآن را لے گلے دے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قرآن و سنتو ویم یو رز بد اللہ مخیر ودری گو موسر و اللہ حسابی کئی دیل ویلی شی علمی بندگی دا اللہ تعالی علمی مانا بدینی ہی علم باللہ سمانا اللہ موجود دیشتری پخبلو کارونی کے مختار دے دا ار کسما نقصان نپاک دے بید عبادت دا بندگی دا قبل دو دا پارا شرائط پا کہ اساسی دا چھ انسان باقی در توحید لری لا الہ الا اللہ اخلاص بکئی ریانہ بزان ساتھی دئی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تابید حریم کئی ادب نہ بکار آخلی تو مخلوق حق بے ادا کڑی پہ دین اعتبانی با عمل کی جدا اللہ ویلی دی او دا رسول اللہ ویلی دی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرام نہ بزان ساتھی گناہ نہ بزان ساتھی دا طول کارونا چکلے انسان را جمع کینو دیلے ویلے شے آغا شرائط چپائی مانے دے انسان عمل قبلی گی و ایاکا نسائین خاص نارم انکو مکم غوڑ اللہ دل تا ایاکا ویلے دلیل لے پریش بندگی عبادت مستقل استعانت مستقل دوارا جدا جدا بے نسائین پخفل داخل پنابدو کیونو ولی ورستر آورو مفسرین جواب کئی چھ دیلے ویلے شے رد شرک الاستعانہ دیر انسانان دسے وہ چھ دے ملکے وہ سیدل تکلیب پیرا گئے یا لو ازوان خیر یا غوث العظم یا فلان یا فلان ای آکا نستعین کی ہوئی ویلے چھے انسانانو بندگی شکوئے داللہ کو مکش غوارے خالص داللہ نبی غوارے پلی چھو حق نہ لری مڑی کا عشوندی نبیوں کا غیر نبی بے عبادت مقدم کے پنستعین باندے آغا وسیلہ دا قانون دارے چھے انسان بو شرعی وسیلہ اللہ را پیش کئی خاص کر دا اللہ نم دا اللہ را پارا بندگی اللہ را عجز دا مسلمان نا دعا طلب کول اللہ طلبان حمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادرو دا رب لفظ استعمال ہو جائز وسیلہ کو جائز دیسو کم تھی انکار میں کئی و ایا کنا سعین دی وجن ویری چھ کلا منگی ویلی خاص تا من بندگی کو من کی لویرا لا او ہو من بندگی کو منگا منگا ددی خبر دی ازالی دا پاری ویلی و ایا کنا سعین یا اللہ من خو بندگی کو لیکن کو مک من گو رستا نہ غواڑو من بچو زمن بندگی سی دشی ول ون ویلی شو ایا کنا سن شرو زگ استنصار اکثر مقابلی او اسباب کی رہی سی بے توفیق استعانت عون دا ٹو شریک الفاظ دی سوال دا دے چھے عیسیٰ علیہ السلام خویلی دی چھے من انسواری اللہ چھو بس ما کمکو گید اللہ را پارا سور ایک آپ کے براشی زلقرنین خویلی وہ چھے ما کمکو کئی دل تا ایاکا نستعین ندا مطلب دے چھے من کمک وارو سانے وارو ال تا خواہوی دا بل چانا گوکتے رے جواب دا دے یو دا اللہ کمک دے او بل دا بندگانو دا بندہ مسئلہ چی دا آقا دا اسباب ان اللہ اندی دا لکہ یو سڑے چانا مطالبو کی شمال اوبرا سپلے راولا ارچ اللہ دی دا غنب انسان کمک واری پا آقا امور کی شاگر اسباب لاندنی لکہ بچے ورکول عزت ورکول یا اللہ دا ممول راکی دا مانت مراد دا نو دا مخلوق نجدہ و دا اللہ نجدہ اگر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر بازی ملگرو پریبانی بیعات کرے ہوشی مون بود اللہ نا سواد بل اچانا سوال نکو کلبا شو یدی اس پری اس نا کمچین یا مطرو کا پریو اتا خپل بکتا کی دل بسی کنی دا شای جائز ہو چی سڑے دبل چانا مطالبہ کی جزمنگ دا کمچین راکا خدا خوچت خلق و صحابہ بے خاص کر ابو بکر گندے انسان مانا دو ٹول ہے تنو بدئی بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پیندہ دنم دا اللہ شر رحمن و رحیم دے شروع کوما الحمدللہ تو صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی
رب العالمین آغا اللہ چھے دا مخلوق تربیت کون کے دے الرحمن الرحیم عام میرا بان او خاص میرا بان دے مالک یوم الدین مالک دو رجد جزا دے ایاک نعبد خاص تا بندگی کو اللہ دا بلچانکو و ایاک نستعین او خاص تا نمنکو مغوارو دا بلچانین غوارو وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والی و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.